د پښتو ټلویزیون درنو لیدونکو سلامونه او ښې چارې زموږ د دې مهال خبری ټولګې ته ښه راغلاست. په سر کې کورني خبرونه. د لیک د پروسې د کمیسیون مشر ډاکټر اشرف غنی احمدزی افغان ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیتونو د لیک بهیر له ستونزو ډک بولي، خو وایي چې له 2014 کال وروسته به هیڅ امنیتي ستونزه راپیدا نه شي چې افغانان یې په اړه اندېښمن شي. دا چې د لیک د بهیر کمیسیون مشر افغان ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیتونو د لیک بهیر له ستونزو ډک بولي، خو وایي چې له 2014 میلادي کاله وروسته به کوم امنیتي تشه تر سترګو نه شي. د امنیت د لیک د کمیسیون مشر ډاکټر اشرف غنی احمدزی ویلی دي چې د ملي امنیت شورا د پریکړې له مخې د لیک لومړی، دویم او درېیم پړاوونه وڅېړل شي، چې په دغو پړاوونو کې کومې ستونزې تر سترګو کېږي. نوموړي دیوالي ولسوالانو، د ولایتي شوراګانو غړو او د کابل ولایت مدني ټولنو په ناسته کې یادې خبرې کړې دي. احمدزی زیاته کړې هغه درې پړاوونه چې له ستونزو سره سره ترسره شوي د قناعت وړ دي، خو څلورم او پنځم پړاوونه چې ټول هیواد تر خپل پوښښ لاندې راولي لږ څه به ستونزې ولري. له بهرنیو ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیتونو د لیک بهیر د 1309 لمریز کال په لړم میاشت کې له بامیانو ولایت څخه پیل شوی او تر اوسه د هیواد 15% خاوره په دریو پړاوونو کې تر خپل پوښښ لاندې راوستې ده او ټاکل شوې چې د دغه بهیر څلورم پړاو به د جمهور رئیس حامد کرزي لخوا په راتلونکې میاشت کې اعلان شي. په ولایتونو کې د امنیت تیر پړاوونه په ښه توګه ترسره شوي، خو راتلونکي پړاوونه به له یو لړ امنیتي ستونزو سره مخ وي. د امنیت د لیک کمیسیون مشر زیاته کړې چې یوازې د لیک د بهیر په امنیتي ستونزو پورې نه دي محدود، بلکې په ټولو برخو کې د بدلون پړاو ده. نوموړي زیاته کړې په لومړیو کې چې کله دوی له نړیوالې ټولنې سره د لیک بهیر پیل کړ، نو د دوی موخه یو پرله پسې بهیر پړاویز او تر څارنې لاندې وي. هماغه شان اوس دغه بهیر پر مخ روان ده. احمدزی زیاته کړې ډېر امکانات په لاس کې لري چې له دې عمله به هیواد له 2014 میلادي کاله وروسته له کومو ستونزو سره مخ نه شي، خو بنسټیزې ستونزې په دې کې دي چې آیا د یوې بشپړ او سرتاسري ټولنې واک لري چې د افغانستان ټول خلک په یوه چوکاټ کې راټول کړي، د راتلونکي په اړه یوې پایلې ته ورسیږي او یو موخه ولري. د کابل والي عبدالجبار تقوا په دې ناسته کې وویل چې افغانان نور باید د خپل هیواد ټول مسؤلیتونه پر غاړه واخلي او باید نور د نړیوالې ټولنې د اوږو بار ونه اوسیږي. تقوا همدارنګه زیاته کړې چې د کابل ولایت د لیک بهیر چې تیر کال ترسره شوی په اړه باید یو لړ کړنې ترسره شي. له دې وړاندې د کورنیو چارو وزیر ستر پاسوال مشتبه پتنګ ویلي وو چې د امنیتي مسؤلیتونو د لیک بهیر په نامنظمه توګه ترسره شوی او هغه سیمې چې افغان ځواکونو ته امنیتي مسؤلیتونه سپارل کیږي باید په هر اړخیز ډول وڅېړل شي. د هغه په وینا په دې پروسه نه بشپړه کیږي چې د افغانستان بیرغ اوچت او د بهرنیو راټیټ شي. ایصاف هم ویلي چې د لیک بهیر هغه بهیر دی چې له یو لړ ستونزو سره مل دی، چې څلورم او پنځم پړاوونه به هم له ستونزو سره مخ وي. د ایصاف نظامي وایند بریج جنرال کونټر کیټس تیره اونۍ په یوه خبري ناسته کې وویل چې له دې ستونزو څخه سترګې نه شي پټولی، خو بیا هم د دې ستونزو د هوارولو لپاره افغان او ایصاف ځواکونه یو ځای خپل عملیات پر مخ بیایي تر څو ډاډ ترلاسه کړي چې افغان ځواکونه له 2014 میلادي کاله وروسته د هیواد د امنیت مسؤلیت پر غاړه واخلي. ټاکل شوې ده چې د 2014 میلادي کال تر پایه د لیک پروسه بشپړه او بهرني ځواکونه د 2014 میلادي کال تر پایه افغانستان خوشي کړي. د برېټانیا حکومت افغانستان ته هغه څه د پاسه 250 لرغونی سکې چې په شپېتمه او اویاویمه لسیزه کې برطانوي ساینس پوهانو او لرغون پوهانو د څېړنې لپاره له افغانستان څخه وړې وې بیرته وسپارلې. برطانیا افغان حکومت ته هغه څه د پاسه 250 لرغونی سکې چې په شپېتمه او اویاویمه لسیزه کې برطانوي ساینس او لرغون پوهانو د څېړنې لپاره له افغانستان څخه وړې وې بیرته وسپارلې. افغان چارواکي وایي دا سکې د کوشانیانو په دورې پورې تړاو لري چې له میلاده وروسته په دوهمه او درېیمه پیړۍ کې په دې سیمه کې په واک کې وو. د اطلاعاتو کلتور وزیر سید مختوم رحیم د جرمني خبري اژانس ته ویلي دا ډېرې ارزښتناکه سکې دي چې د یوه روښانه کلتور او اقتصادي زمانې پورې اړه لري. د افغان چارواکو په وینا د افغانستان لسګونه زره تاریخي آثار او لرغوني توکي د نویمې لسیزې د کورنۍ جګړې پر مهال غلا او بیا بېلابېلو هیوادونو ته قاچاق شوي دي.
افغان چارواکي وای د کورنۍ جګړو پر مهال د هیواد د ملي موزیم اویا په سلو کې لرغوني آثار چې سلګونه کاله زړې مجسمې هم پکې شاملې وې غلا شوې او د دې هیواد له بېلابېلو تاریخي سیمو او آبدو څخه هم په غیر قانوني توګه لرغوني آثار لوټ شوي دي. د اطلاعات او کلتور وزیر د جرمني خبري اژانس ته ویلي له نیکه مرغه په دې وروستیو کې متحده ایالات، برتانیا، فرانسه او نروېژ منع کړې چې دغو هیوادونو ته وړل شوې د افغانستان تاریخي آثار به بیرته افغان حکومت ته وسپاري. رهین زیاته کړې دا هیوادونه ځکه د افغانستان لرغوني آثار بیرته دې هیواد ته سپاري چې د هغه په وینا اوس افغان حکومت د دغو آثارو د خوندي ساتلو لپاره لیوالتیا لري. د روان میلادي کال په پیل کې برطانیې 800 تاریخي آثار چې یو شمېر یې 2000 کاله پخواني دي د افغانستان ملي موزیم ته وسپارل. د جرمني خبري اژانس د اطلاعاتو او کلتور د وزیر په حواله ویلي چې د امریکې متحده ایالاتو حکومت د افغانستان د ملي موزیم د نوې ودانۍ د جوړولو لپاره د 3000 میلیونو افغانۍ مرستې ژمنه کړې ده. په هرات کې د ایران د سرقنسل څرګندونو د ملي شورا د ځینو غړو تند او جدي غبرګونونه راپارولي دي. دوی وایي چې ایراني چارواکي باید د افغانستان په اړه خپلې غیر مسؤولانه خبرې نورې ودروي. په هرات ولایت کې د ایران د سرقنسل څرګندونو د ملي شورا د ځینو غړو تند او جدي غبرګونونه راپارولي دي. دوی وایي چې ایراني چارواکي باید د افغانستان په اړه خپلې غیر مسؤولانه خبرې نورې ودروي. ځینې استازي او سناتوران وایي په هیواد کې د ګاونډیو هیوادونو په ځانګړې توګه د ایران لاسوهنې د دې سبب شوي چې بهرنۍ ځواکونه دلته حضور ولري. د ولسي جرګې غړی ګلبادشاه مجیدي په هرات ولایت کې د ایران د سرقنسل د څرګندونو په اړه ویلي دي د ایران چارواکي له ولسمشر نه نیولې تر سفیره او قنصله پورې تل داسې اظهارات کوي چې افغانستان اشغال شوی هیواد دی. دوی باید له افغانستان سره ډیپلوماتیک اصول مراعت کړي. په هرات ولایت کې د ایران سرقنسل د تیرې یونۍ په ورځ یوې خبري کانفرانس ته وویل چې د دوی پر قنسل د قهرجنو لاریون کوونکو برید مخکې له مخکې نه پلان شوی و. د ایران سرقنسل رحیم محمدي په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو پر شتون هم نیوکې کړې او ویلی دي چې امریکایي ځواکونه په دې هیواد کې د ایران پر ضد خلکو ته روزنه ورکوي. په ورته وخت کې د مشرانو جرګې ځینې غړي پر افغان حکومت له دې امله نیوکه کوي چې د ایراني چارواکو د بې ځایه څرګندونو په اړه چوپه خوله ولې پاتې دي. یو شمېر نورو ایراني چارواکو هم افغانستان یو اشغال شوی هیواد بللی او دلته د بهرنیو ځواکونو پر شتون نیوکه کړې ده. شاوخوا لس ورځې وړاندې د هرات لسګونو اوسېدونکو په ایران کې د 1300 تنو افغانانو د شهادت او کورنیو ته د دوی د جسدونو د نه سپارلو په غبرګون کې لاریون وکړ چې د ځینو خبرونو پر بنسټ یاد شهیدان 1300 نه بلکې 3000 کسان دي. لارین کوونکو د ایران د قنسلګرۍ نومډړې وشکولې او د قنسلګرۍ ودانۍ په ډبرو وویشتله. د ایران سرقنسل دا هم ویلي چې افغان حکومت باید قنسلګرۍ ته د اوښتو زیانونو تاوان ورکړي. بیا بهرنیو چارو وزارت ویان بیا په خپل خبري کانفرانس کې وویل چې په دې لاریون کې د قنسلګرۍ ودانۍ زیان نه دی لیدلی او په ایران کې د 1300 تنو افغانانو د شهادت په اړه هم څېړنې کوي. د کابل ښار په یو شمېر سیمو کې د کوچیانو او حکومتي چارواکو ستونزې لا نه دي هوارې شوې. حکومتي چارواکي غواړي کوچیان له ښاري سیمو نورو ځایونو ته ولېږدوي. د کابل ښار د قصبې په سیمه کې د میشتو کوچیانو او حکومت ترمنځ وروسته تر هغې شخړه رامنځته شوه چې کوچیانو غوښتل په یاده سیمه کې د ځانونو لپاره سرپناه جوړې کړي، خو د حکومتي چارواکو له خوا یې مخه ونیول شوه او ترمنځ یې خو ډب رامنځته شو. یاد کوچیانو وایي چې د ښار جوړونې وزارت له خوا دوی ته د قصبې په سیمه کې ځای ورکړل شو او دوی د ځانونو سره د ښار جوړونې رسمي لیکنې لري چې دوی ته د کورونو د رغونې اجازه ورکړل شوې ده. خو په ورته وخت کې د کابل ښار د امنیت قومندانۍ معاون پښتو تلویزیون د تلیفون په لیکه وویل چې د کابل ښار په 12مه حوزه کې د ښاروالۍ لخوا د کوچیانو هرې کورنۍ ته 3 نمرې مځکه ورکړل شوې ده. خو په سیمه کې د یادو کوچیانو استازي پښتو تلویزیون ته وویل چې په 12مه حوزه کې د کوچیانو یو خیل یعنی تر اخیلو کوچیانو ته مځکه ورکړل شوې دي. دوی او د کوچیانو نورو خیلونو ته د هیواد په هیڅ یوه سیمه کې مځکه یا د استوګنې ځای نه ده ورکړل شوی. د یادو کوچیانو استازي ملک ظاهر د کمرې تر شا پښتو تلویزیون ته وویل چې د
څو ورځو راهیسې د امنیتي ځواکونو لخوا کلا بندي او زیاته کړه چې امنیتي ځواکونو د دوی د یوې میرمنې په ګډون درې کسان ټپیان کړي دي. پښتو تلویزیون ډېره هڅه وکړه چې په سیمه کې د یادو کوچیانو سره له نږدې وګوري، خو د امنیتي ځواکونو لخوا سیمه کلا بنده وه او د کوچیانو سره د خبرو او د سیمې څخه د نږدې د لیدو اجازه رانکړل شوه. لکه څرنګه چې تاسو یاده سیمه ګورئ، دا هغه سیمه ده چې د امنیتي ځواکونو لخوا کلا بنده ده او هیچ چا ته د تلو او راتلو اجازه نه ورکول کیږي. د یادولو وړ ده چې د هیواد د نورو ولایتونو تر څنګ په پلازمینه کابل کې د نورو زورواکانو لخوا په سلګونه جریبه مځکې غصب شوي دي. د پښتو تلویزیون درنو لیدونکو، کورني خبرونه همدومره او بهرني خبرونه له لږ ځنډ وروسته. ګران لیدونکو، بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. د اسوشیټیډ پریس خبری اژانس وایي داسې ګنګوسې موجود دي چې ډیپلومات جان کیری د هیلری کلینټن پر ځای د متحده ایالاتونو د بهرنیو چارو وزیر وټاکل شي. د اسوشیټیډ پریس خبری اژانس ویلي دي جان کیری په وار وار د ډیپلوماتیکو شخړو د خبرولو لپاره افغانستان او پاکستان ته تللی دی. هلته ساعتونه د جمهور رئیس حامد کرزي سره د چای په څښلو او قدم وهلو او همدارنګه په اسلام آباد کې پر حساسو خبرو اترو تیر کړي دي. د راپورټ په حواله د امریکا متحده ایالاتو د سنا د بهرنیو اړیکو د کمیټې د مشر لپاره دا ډیره غیر معمول رول دی چې ځانګړی استازی واوسي خو ځای او مقام یې څرګندوي. په راپورټ کې همدارنګه د امریکا متحده ایالاتو د ولسمشرۍ په تیرو ټاکنو کې لا ولسمشر باراک اوباما څخه د جان کیری د کلک ملاتړ یادونه شوې او ویل شوي دي چې جان کیری د ولسمشر باراک اوباما په پلوي او د هغه د سیال رامنی په مخالفت کې هیڅ موقع له لاسه ورنه کړه. اسوشیټیډ پریس خبري اژانس لیکي د دې ډېر احتمال شته چې ولسمشر باراک اوباما ښایي په نږدې ورځو کې د هیلری کلینټن پر ځای بیا بهرنیو چارو د وزیر په توګه جان کیری ونوموي. او جان کیری د 15 دورو په ترڅ کې د امریکا متحده ایالاتو په سنا کې سناتور پاتې شوی دی. د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو د وزارت څوکۍ ته د نوموړي د نومونې په اړه اټکلونه تېره اونۍ وروسته له هغه زیات شول چې په ملګرو ملتونو کې د متحده ایالاتو سفیر سوزن رایس وویل په سنا کې د جمهوري غوښتونکو سناتورانو سره د ناندرو څخه د ژغورنې په اړه خپل نوم له هغه نوملړ څخه وباسي چې د بهرنیو چارو د وزارت د څوکۍ لپاره پرې خبر کیږي. اسوشیټیډ پریس د یوه امریکایي چارواکي له خولې چې نوم یې نه دی یاد شوی او په دې اړه له روانو خبرو اترو خبر دی ویلي چې د نوموړي په نومونه د کانګرس له غړیو سره بحث شوی دی. د دې چارواکي په وینا د سپینې ماڼۍ او د کانګرس د جمهوري غوښتونکو ترمنځ اوس سلام مشورې د جان کیری د سنا د مجلس د څوکۍ پر برخلیک متمرکز دی. جان کیری د متحده ایالاتو د ادارې لپاره په تېره مې میاشت کې د دې هیواد سره د امریکا متحده ایالاتو د ستراتیژیک تړون له لاسلیک وروسته ځانګړی سفر وکړ. نوموړي سږ کال په یوه راډیو مرکه کې په افغانستان کې د شخړې د هوارۍ لپاره د پراخې ډیپلوماسۍ غوښتنه کړې وه. د امریکا متحده ایالاتو د دفاع اوسنی وزیر لون پنیټا ویلي دي چې د 2012 میلادي کال په لومړیو کې خپله دنده پرېږدي، خو تر اوسه یې په عامه توګه د دفاع د وزیر په توګه د کار د پرېښودلو کره نیټه نه ده پلاګه کړې. د سویډن ختیځ ته په بالتیک سمندر کې د هغه